یو روجوی بل د روجی خری خری ورزی وی ما په خیال بیا ډیر مزه کوي کنه بل په کوم پروگرام چې ما تاسو ته یاد کړاږي کوم سروې دی هغه د خیر راوستلو داسې ګلې وری دي داسې ګلې دا وګوري السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ټولو کتونکو ته یو ځل بیا سلامونه را سره موجود مسلم خان دی او ډیر وخت بعد یو نوی ویلوګ سره خپل یوټیوب دغه پیج باندې او غي مقصد زمونږ دار چونګي زمونږ د تراو ختم سلیم خان سٹارٹ ہو او نن نه بلکی سبال ان شاء الله د خیره ختم کیدو والے دی او نن د جمعه مبارک ورځ ده ما وځ دا ویلوګ چې کنده نن سٹارٹ دا کم نن موسم چې کم دی دا موسم بیا بار بار نه راځي نن دا موسم هم تاسو ته مون خودل غسل نن ان شاء الله سبال د خیره زمون په دغه حجره کې ختم د خیره کیدو والے دی سبب ان شاء الله یو ډیر بهترین روزما د خیره ارنج کیږي کم کې بجی زمون د فیملی کم خلق دی یا مطلب کم نږدې ملګری دي هغه پکې د خیر راځي نو تاسو هم دغه ویلوګ د خیر انجوای کوئ او موږ هم د خیر انجوای کوو دا چونګې په دې وخت کې چې کوم دی دلته کوم پروګرام چې ما تاسو ته یاد کړو د هغې کوم سروې دی هغه یې د خیره راوستلو عظمت خان هم د خیره روان دی سړی و ساروی رانیسی اور لکه وی ال کرال لکه وی کنا اول نه نه لګو اوس به نه لګو خیر خو مطلب اوس راوس تو کر ډاکټر سم چنګ روان دی مسلم بھائی روان دی دغه ملګری مل خیر راغ دی دغه دی ساروی د خیر راوس تو دا پروگرام ور کې دی نو نه دی په دیو جن دا ساروی د خیر راوس تو او دا د خیر را له مسلمه ها څنګه چل را دی وستو ها و کنا برابر دی کنا برابر دی کنا چونکی تا مونگ جگم پروگرام دے گئی پتا کمانے ٹک دے ماشاءاللہ دیر خان دا پروگرام دا پار ریڈیو شلو گورو جو سنگ چل بکی گی سنگ چل بنے کی ڈاکٹر سیم چونکی دا خیر را روان دے ہر سے با عظمتا سنگ چل لے خیرا وست خیرا ہاں ګور سګورو خو کتو داسې داسې خبر هوګا صحیح څنګه چې ما تاسو ته دې مخ کې ویلې چې دا موسم ډېر ښکلی دی او د موسم نه یو پنځه منټه بعد یعنی ویلو نو پنځه منټه بعد چې کوم دی دونه ښکلی باران د خیره بیا د خیره سټارټ شلو او دا ښکلی موسم د خیره بیا راغلل دا باران چونکی ډېره مزه کوي یو روجه وي بل د روجې اخري اخري ورځې وي ما په خیال بیا ډېره مزه کوي کنه بل پروګرام پکې د ملګرو دپاره مونږ ارینج کړی دا کیمرا ویمرا لا ډېر زیاته خراب کړه د باران ساس کې ګوښ شلو خو ځه الله دې خیر وکړي ایاز خانه ایاز هم د خیره وګتو وا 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 لکه بایسي بي خلکو د خیره څنګه دغه دې سړی د خیره وتلو ایازه مونږ څنګه د کم پروګرام د خیره سوال د روزما دي پروګرام السلام علیکم ټول ته خبرو کوي د خبرو خبرو کوم السلام او مين لرم تاسو خو جوړی دا زمونږ روزان نه وته دي نن دې تیز باران شو وخت غلې مو شو دې تیز باران دي سو د بار ګور دومره مهنت کې مين محبت درګي تاسو لم پکا دا سپورټ کې مين محبت ورګي ځان مننه زه سمون خا زمو دشت به مو مون خو ګي خبر ما دا کولا ما ویل چې مطلب دارو جمع دې پروگرام دې مون کوم ارنج کړي او ذکر مونږ سارو يم راو سلطان خو نه دې کتل او باران ډیر زیات تیز ورېږي دې خو دن راشه بیا خبر وکوم چې باران دې ډیر زیات تیز شلو ما دا خبر کولا چې کوم د روزما جی کوم پروګرام دی هغه د پرمنګ د ویلاګ د خیر سٹارټ کړی دی چې ملګرو ته مې دا ویل مې چې دا کوم د روزې وی او بل پکې بیا باران هم خو بیا ډېر مزه کوي نو بیا د جمعه مبارک ورځ هم وي او بیا روزې خیری خیری ورځ وي نو مزه کوي کنه مزه کوي بالکل ډېر زیات مزه کوي دا په الله پاک یو خپل رحم او کرم دې چې موږ باندې را ورې ګنې په بل چې دا بارونه دا د شکر په بهر دا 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 ورغلې شو ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښه ډېر لا ډېر خپل ډېر زبردست ها الګدا خو ډېر مزیدار یاره موسم خلق والله دي
هغه زینو د خیر کی کمزې کی مطلب لگا ډیر خلک چې مطلب دا غوي کورونه ډیر کچا کورونه کچا کورونه نو الله دې غوي د خیر وکي نور تاسو کتلې شي دا خپل باران دا خپل موسم وا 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 دی نیکسټ ډے اوکے ویلکم بیک ٹو دا نیو ڈے تاسو وګورئ چې الکه په دې نوې ورځ کې دا سړی څنګه دسی ایک دم چینج شلو نو ما چونکہ بیگا کٹنگ کرے دے او دنوی ورس سر دا خیر ملگری دا غلی دی تک ملگری دا سکت تلیشی دا سامان وامان روڑے دے دا زی جوڑے لگیا لے دا روج ماجی دا پارا آغا ملگری ہم لگیا دی دا خیر دا گا سپر میزون دی دا ٹول با میزون با برابر کی دا ٹول میزون با دا غرنگی ہو لگئی دا روج ماجی دا پارا دا پارا ما کرسی مروڑی کرسی دا خیر دا غلی دی رشتا کرسی دا غدی او دا چکلو لگی بیا بدا کرسی ورت کی دی او هر سب د خیره برابر شي او هر سب د خیره او کی شي نشکلا هر سب او کی شي زه به ان شاء الله تاسو ته وي مراش عظمت الله شراش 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 هر سب او کی شي د خیره او بیا بز ان شاء الله تاسو ته یو وړو کی شنی سین د دیر سره در کومه چې کله هر سب برابر شي تاسو به هم ګوري او مونږ به هم تر هغه د پوری د خیره وګورو ا فیو انچز لیټر تاسو ګلې وری دي تاسو ګلې وګورئ دلا سنگ چل لی خراب خراب دی ورا ها خراب دی دی لاس چل لی یرا یو خدام نه ختم تر کرام دی ها نو غیم دی زیاد مون ته تکلیف را ور رسید په دې نه کې چار سلام دا کړ یار ها بلا و رشید کنه یار باران هم شروع دی کرے مستر دی زیاد وای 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 باران راضی خبر حسیف خان د خیر را رسیدلې دې حسیفا روزه ما دې د وخت تا کنه اول هم 10 منټه دې زه ویل که ته اوس نو کې جوړه ملګری د خیر ټول را رسیدلې دې حسیف خان امرا سره د خیر راغلی سلام وي السلام علیکم سین سره سین جوړ خیر دې ټول ملګری د خیر راغلی دې او دا ملګری دوستان ان شاء الله د روزه ما دې لپاره چې کوم پروګرام دې هغه به ان شاء الله د خیر کو چې باران چې کوم ارس وقفه د خیر خراب کړو د روز جمعه دې لپاره مطلب دلته موږ د خیر سیټینګ سٹارټ کړو یعنی دلته د میزونو تاسو کتلې شي د میزونو د خیر برابر شي وي ورسره ورسره چې کوم دې دلته هم هغه تاسو میزونو کتلې شي دا هم د خیر برابر دي نو ملګری دوستان د خیر روان دي نور ملګری دوستان سره به هم د خیر ملایوي او د روز جمعه پروګرام ان شاء الله د خیر سٹارټ کیږي دا غنه باقي کوم ختم دي ختم مهم د خیر بیا تاسو غوري خجی نو پروگرام د خیر اوس په دی وخت کې ختم شلو دا مهران کم چی په زمون د حیدر محمد اسپیټال په لیبارټری کې ورسره ډاکټر اسف نشاداج الکا کم سر د زویا خانو مهران څنګه پروگرام خو ماشا الله ډیر مزیدار زبردست پروگرام او الله دې تاسو له وس کړی چې اپ تک یو پروگرام دا من نه یار خوشاله اوسه راتلو د پاره او دیره بعد خیر ختم دې ته خیر ختم نه باندې کیږي موږ ختم نه راوستي غوته د فراکو په زمندي اوسه فراکو مو کوله مهرباني مهرباني خوشاله اوسه سره اوسه که درمن درمن نه واسي کړی نو کوم خپل بچول نو موږ دې خپل ځان ته تخلص دې درو تخلص دې نتا ته بچول مو دې نه ګوره خیر ازما ولې سره الله تعالی دې عمر ونه زمانه مجنه حیدر خو دې حیدر مطلب چې نه غا سمته بابر شیر ودی کته دانه دتا پته ده بابر شیر ودی یو علیکم تجیبا کل من علیها با
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. حکم ختم جو شو اللہ پاک کے خپل دربار کے قبول و منظور کرزی دی قران پاک برکت اللہ پاک زم دی نجات کرزی تو کو چ اللہ پاک مت کرے قران پاک باندې پوہ نصیب او کرزی دی قران پاک باندې د عمل ګل توفیق دی اللہ پاک دې نصیب او کرزی امین دی قران پاک دی اللہ پاک زم بسینو کې محفوظ کی زم پامنونو کې اللہ پاک محفوظ کی دی قران پاک دی اللہ پاک زم دی ملک حاکم و نافذ کرزی د دې قران په برکات سره الله پاک د مسلمانانو په حالت باندې رحم فرمایي د فلسطین مسلمانانو لپاره دعا وکړي چې هغوی مساجد مسلکي ملګري لګیا چې د خیره دغه چیس کی دوام د خیرو شولا تاسو وکتله د ټولو یو جهان مننه یو نړۍ مننه د دغه ویلوګ د کتلو لپاره ډېر ډېر زیاته شکریا سړي روغ باد دغه ویلوګ زما راغلی ان شاء الله پر روان ویلوګ کې به یو ځل بیا ملایوي تر هغه دا پر خوشاله اوسې د لوی الله پامان.